ਉਹ ਲੋ ਜਦ ਵੀ ਪੁਰੀ ਤਿਆ ਕਈ ਆਹ ਕੰਨਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਲੱਗਿਆ ਦੀ ਨਮੜਾ ਹਾਂ ਨਮਨ ਪਪਾ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿਰਾ ਦੇ ਦਵਾ ਨੀ ਚੱਕੇ ਪਾਵਾ ਵਾਨੀ ਰਾਵਾਨੀ ਏ ਦਾਲੀਂ ਬਚੀ ਉਈ ਆਹ ਖਾਏ ਪੀੜਾ ਵਾਚੇ ਆਪੇ ਵਾਟਰ ਉਲੀ ਨਦੀ ਹੁਮਨ ਨਤੂ ممكن تتحدث عن المشروع الذي يمكن ان تكون هناك مشروع لكي تكون هناك مشروع لكي تكون هناك مشروع وي خدا دون جو لاكي دا ماني دا ترى نزاكو اه يو نتا لو غتوم لا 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 نا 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 گل خان مگر سکین چٹی ساده گل ختلی دی دو بیت کنا ہمت شرم دل اس تختی دی لدی ا با قناری آواز کلو ب شکر دی تلی دی نا بیا ناراضی سوکتی سوک نہ دے خدے دے خپل ماتا ک سوک دا خور می دا خور دے دا ما کجے بلو کاتو اللہ دے سٹ کوری کنا تارا لکم خوا گرا کڑا تا کما درن کڑا چلا دا بل پکو ما ہا ما دا خبا کو دا ٹکٹ می ہو تے زم دا سٹ ٹکٹ او ولے ان دے کما ہن کڑو اگو پتو بے کے کمی مال کے ویڈیو ہٹ مال حال فینا کو ما دا خود خوا روزا پاد شو ما ٹکٹ ہو کے کو ما نہ زما التے فشرمون ہوم شرو تے کم دے کار کی اگے تے بدو ما عزت دار دا سوان دی بیا سما غشان کار نامو کنه ته بم دو بیت ضرور اسی نه نه پکا نامو نه تم خدی په عزت سما ما تا نه تاسو نو کول خدای خیر خفن شي کنه ای بلته دنیا په سی یا غوته را وړم و مې پم زی خوزی خو بیا م ځوانان دی ګورل ته سپک نه کې په ډیر کې ته خبر د کوم خاطر یو کار وکړه ترې مو را ولا او د ځان سره خپل رخ په خط کې نه واخه ترې دسو اخو تلی د میراته شبی د کنوس په بیا را ولم بیا بوله چې چې کومه نه ولا کنه او ته کو کې نه ول کور خوش دي او وډه کم نه تاسو په مین کاسیو پردو نه کو چې وډه ته خوان راوړي ها الله دې غسټ کوري کې خدای دې سټ کوري کې خو چې ګورم نه دا و چې سترګې نوې دي دا ګورم مو چې سترګې دي هغه مته نه غني غبول کنه نو کو ته شرمونه دي کنه دوه شرمونه دوه د اوچ مخ نه لري کال کو زم ما وګ جوړې کپړې سیکا او سالون جوړې کوم نه په هزار پکې واچاوا او به خبر ابر تیار کنه وای ته سو میاشت لې وو میاشت ولا الله ولې زبه دې کور سره سکوما نو شو کوما پیسې بغته ور خلک په کرونو کرونو دی او غسه نشته او ته مخه مو میشت نه ته نو الله دې به خو با تا غي خو ما بل رس قتل کړي دې له پسړه کو نو کړي کی ته مخه کړي کی ما چل زکړې دې ور له ما جن سے تا او هغه چې کنه خوا کې وتا فوټ کومه تا غدان زکم دې ودا زید ما زنګ غړې کوم داسې بغړې کوم داشي باید ته کړي کوم اته په دې شي باندې خلک پیسې ورکړي وینت کا گاڑی گم خیر دی کا تا وہ دم تم گاڑی دی اللہ دې کې پر دې دې فون یا تو باسا اوس تور سره انت گاڑی زه صحیح رضا از ور دم ځکه ټیکټ را لم او به تار سره تیار کا میم دو جوړې بل جامې کې دم او د خپل سپنو کې پزي ها څه کې دوم پا پا خبان دي زه سو الله دې سټ کړې کده باندې خوشی کور کې سکم وزاګه مور به می بیا را ول منو دا بلا تیری شرمی کدا بوډا وته بیا ګوري چرته ورښوی هغه کپلې ګاړې مرانه ترې او ګل خانې مرانه ترې هغه ما ته خلک سبب وکړه کنه
من خو خجالة خسارة هذا بدي أروح أزجاج دكم بروت كاري ذيك اللي درام دري ولدان جي الله يوزر هم عليك هم عليك هذي أبو خالي تشو بخالي زارين زمان هتري لي من خو كابني كار كوبنا كم ذيك كابني ما بلقي بقي إيه تات جرا كم كابني ميلا وشوي ذيك أنا ذيك ذيك ذي رخي بسيدي تاسو بكذا كار كه بس شندك تبى سوا تور الدنيا اللي بيجيني يبوختوني ده تو هاي كم ذيك ديرام دكاري تدارك لا مي بقى تعالوا سيدا ايه سم فاكيني واقع بل رم خو انت اسكا وزيكي يا ديك ولا ما اسكا تجد اقوتيا بك ما تبك لان الكواليتي ديك النان كواليتي ايه كما كنا سوار بي كتلا هذا السلام عليكم السلام مختوني تون خونی بنگالیو بنگالی بھائی مجھے یہ بات بتاؤ وزنی ڈرم کدھر ملے گا اسی دام سے ادھر نہیں ملے گا وہ کوئی عامل لوگ کا شیک کا گھر کا سامنے ملے گا نہیں نہیں جس میں مال و سامان وہ کدھر ملے گا وہ ڈرم ہاں وہ ڈرم کا بات ہی کر رہے جس میں سامان ہے اچھا اچھا چیز ہے وہ آپ کو عربی لوگوں کا گھر کا سامنے شیک لوگوں کا گھر کا سامنے ملے گا آپ ادھر سے جانا ہے سام بھی میرا جانا ہے ادھر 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 ملے گا سامان سے بھرا ہوگا گھر کے لیے لے جا سکتا ہوں نہیں گھر کے اندر گھر کا سامان نہیں ہوتا ہے ٹی وی ہوتا ہے اسکرین ہوتا ہے ہوتا ہے وہ باہر ہوتا ہے باہر ہوتا ہے ڈرم کا اندر ہوتا ہے وہ لوگ کچھ میں ڈالتے ہیں مطلب ڈرم تھا وہ وردانگ موڑ اچھا تو میرے کا مطلب ڈرم میں کودوں گا اٹھاؤں گا یہ کرنا پڑے گا ہم آپ کا کتنا تجربہ ہے اس میں میں جیسے پکڑتے ہیں ایسے پکڑنا ہے میں ابھی جیسے پکڑ رہے تو پکڑو کیسے پکڑتے میں ایسے ایسے پکڑوں ایسے سب شیر ہی پکڑوں مجھے بتاؤ تمہارا تجربہ اس میں کتنے سال سے ہو میں دبئی میں ہاں دو سال ہے کتنا مار جمع کیا پیسہ ایک درم بھی نہیں ہے پیسہ نہیں اوکے جی میں کچھ کرتا ہوں اور دل سے دل میں لاؤ بنگالی پاکستانی بھائی بھائی شرمی گا مو ان شاء اللہ سڑے جوڑے گی کدھر لار میں جانا ہے کون سے راستے میں آپ ادھر سے جاؤ ادھر پوری شیخ کر گھر میں تمکنے والا گرمی میں مت بیٹھو نر کا جو دھوپ ہے نا وہ لگتے انسان کالا ہوتا ہے کریم وریم استعمال کرو ٹھیک ہے جی اوکے جی تھینک یو السلام علیکم پیسہ پیسہ دے گا شیخ خان بھی دے گا ان شاء اللہ ڈاڈی بولا ڈاڈے کا ڈیکا نا پیٹ کٹی پاٹی دی کور بٹی نیمے کے گوڑے آو کنا اخ پل خرچ کو ڈاٹا ہوئے او تو شو اٹھے دی ڈاڈی چھٹ اٹھے دی رانجر آنے گوڑی انہوں پوری خواب یا پڑے دی غٹ دوس چڑے دی ڈیٹ ڈالا کی چڑے دی پوری نہ بازار چاٹے گوری پیٹ میں یہ خبر ہے پلان والے نہ بنا ارے سپگد چڑینی ٹول کی دا دے دا پور پرڈیو ماٹا پٹا دا پمنگا ماٹا کما گوٹا اوکڑا 30 کوٹے لا رو تیری بل دے نہیں میرا جرا ہے او دا خبر ہے جو بیا دا جی واپس بڑا
ما بخير يوري فكريوال خباكي سبيشل شي يوري تيار كا
لا باقي فاتي دي كل مين وانا اقول ديكي واتي بيرتين جاكا
لا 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 ل